تازه او د پرمختګ خبر. افغانستان کې له کورونا سره د مبارزې لپاره د ماسکونو او ډاکټرانو لپاره د ځانګړي لباس تولید کارخانه پرانستل. سلامونه لیدونکو، دا خبر تر پای وګوري او مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. سور از وړاندې د ولسمشر غنی د عامه روغتیا وزارت ته د کورونا خلاف د جدي مبارزې او دې لارې کې د مهمو کارونو کولو سپارښتنه وکړه. اوس تازه د افغانستان روغتیا وزارت له کورونا وایرس سره د مبارزې په هدف د روغتیا وزارت د کارکونکو لپاره د ماسکونو او د ډاکټرانو د ځانګړو لباسونو د تولید د لومړنۍ کارخانې د پرانستلو هم خبر ورکړ. د روغتیا وزیر ډاکټر فیروز الدین فیروز نن سه شنبه خبریالانو ته وویل چې د کورونا وایرس سره د مبارزې لپاره تر 1 میلیون زیاتو محافظتي بستو یا هم روغتیایي کیټو ته اړتیا شته. ښاغلی فیروز الدین وویل چې دغه کارخانه به د ورځې د ماسکونو او د ډاکټرانو لپاره د ځانګړي لباسونو تر 1500 محافظتي بستې په ټیټه بیه تولید کړي چې په دې برخه کې به زیاتې ستونزې ورسره هوارې شي. هغه وویل کوم ډاکټران او د روغتیا وزارت کارکوونکي چې د کورونا وایرس په وړاندې مبارزه کوي د حکومت په لومړیتوبونو کې دي او د حفاظت لپاره جدي اقدامات کوي. نوموړي وویل چې دغه کارخانه به په نږدې راتلونکي کې د اړتیا وړ میکروب ضد یا هم ضد عفونی مواد هم تولید کړي. ښاغلی فیروز وویل چې کورونا وایرس په هیواد کې د پراخېدو په حال کې دی چې د مخنیوي او کنټرول لپاره یې باید جدي تدابیر ونیول شي. قدرمنو کتونکو، تاسې د افغان حکومت دا اقدام څنګه ارزوئ؟ په اړه یې نظر په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ.